السلام عليكم، صنعي خير خير، صحتنا مزاجنا غادي نفاسدو نشتاق نوكلا عوزو. السلام عليكم، يا ساتم چټول برو جوړ صحت پجامه کې به راته منګه اتوا ورځ ده انن مغبري تزو مغبري کې صفائی کو تر می اوپر اغست دي دا پاکستان لو وسو مغبرزونو نبی خان راغی دې ما رسیو ها مغبری ته راورې سي دلته کانتا سکتې شه کار کالی دي یا توري وسره خې دي ير مسکه بیا وډوډای نشي پړې ابا سره کې سره کا سوي سوي کې مغبری ته را لیدا کسان تاسو لیدې شه علي ګاری مغبری درالو رزون لګیا دي زشان دي احمد دي تر وخت راغلي خو خپل پینه بويږي کار کالی بھائی تر وخت راغلي په الله اكل كسان چلی گیا جی گور ہوتا اوئے ہائے